أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را، تلك آيات الكتاب الحكيم. سورة يونس عليه السلام شروع شو سورة توبة ختم شو. سورة يونس علیہ السلام دادا مشہور پیغمبر نوم دے دا تو صورت مسمع دے صدی نم مبارک سرا صدی کی دا نم ذکر شے دے او مخ کی سورہ توبہ وان معنی ربط دا شو چی یونس علیہ السلام کلا بی اجازتا ہجرت اکو کنا اللہ تعالیٰ امر و تعالیٰ نو شوئے نبیاد آگئی ہو جب آن دیا گا کشتی کی چکر دے سو شدہ کسانو سرا کشتی پزے ہو دے دا یونس علیہ السلام خسن رو کو تو او دور ٹوپلو آگا مہی تیر کو او صلوی قرد مہی پا گیڑا کیو بے چکل آگا لا الہ الا انت سبحانک انی کنتو من الظالمین دا وزی توکلا اللہ تبارک و تعالیٰ دغا توبہ قبول اکلا او غاڑی تراوے امیل غاڑی تراو گرزو او بیا یو لا کسان اغرام و پر یونس علیہ السلام باندی ایمان راو او دا شانتی دا یونس علیہ السلام قوم چی دا عذاب رات لر نمخ کی توبو ویستا نو اللہ تبارک و تعالی بچ کرو دا عذاب نبچ شو دا حلاکت نبچ شو نو سوک چی توبو باتی توبہ دا دمر بہترین سیز دے آغا دا دنیا او دا آخرت تباہی او بربادی حلاکتن اللہ علا بچکے حفاظت فرمائی. سورہ یونس کی اللہ تبارک و تعالی اثبات توحید رسالت او قیامت فرمائی دا مکی سورت دے او پدے کی یو سل او نہ آیاتنا بھی او یو لس پدے کی رکو گانی بھی اللہ تعالیٰ فرمائی الف لام را اللہ تبارک و تعالیٰ فکوئی گی تمانا مراد دے حروف باندی کی تا حروف مقطعات ہوئی او یا دا مقطف دی دا اللہ تبارک و تعالیٰ دا صفاتنا اسماء صفات الف باندی اللہ اسم ذات دا اللہ تعالیٰ دا غیر مقطف دے او لام باندی لطیف او را باندی رحیم اللہ لطیف رحیم تو بہرحال طول مفسرین فرمائے جی واللہ اعلم بمرادہ بذلک تلک آیات الکتاب الحکیم اللہ تعالی صداقت دا قرآن کریم بیانوی او ثابتوی جی دا آیاتنا دا کتاب دی دا سی کتاب جی حکمت والا کتاب دی دا حکمت مدب دی قرآن کریم صداقت القرآن اکان للناس عجبا ان اوحینا الی رجل منهم وس اللہ تبارک و تعالی تو مشرکان و دا شبہ جواب فرمائی چی دو نبی علیہ السلام دوی چی تخو دمان پشند انسان اکان چی پیغمبر اغا پرشتوی نو اکان للناس عجبا اید خلق دبارا دا تعجب خبر دا دا استفحام انکاری دا تعجب ندے پکار دا مخی جو سمر پیغمبران را غلی اغر طول انسانان ان اوحینا الی رجل چی من وحی اکلا یو سوڑی کمین هم دوینا دوی دا جنس ندے او دوی دا خاندان ندے قریشی دے ان انذر الناس چی توی روا خلق و بشیر اللذین او زیر ورکا خلق تا آمنو چی او ایمان روڑے دے مومنانو تا خوش خبری دا ان لهم بیشک دا دوی دا پارا قدم صدقین قدم دا رشچاو دے ان دوی دا پارا اجر او ثواب رشتونے دے بدل رشتونے دا پا دنیا کی هم او پا آخرت کی هم عند ربهم فنزد رب دی دا قدم کی نائے دا عجر ملے او بدل دا اعمالو قال کافرون اوی کافرانو ان هذا بیشک دا پیغمبر لساحر نعوذ باللہ دے ساحر جادوگر دے مبین اختارا دا نبی علیہ السلام معجزات و تبدی سحر وی مجید دا سحر او دا معجزات و منس کی فرق نشو کولے تمرا فبیان وصل اللہ تبارک و تعالی فل وحدانیت او قدرتنا بیانی او طائبان دلائل عقلیہ ذکر کی فرمائے ان ربکم بے شک رب ستاسو معبود او خالق او مالک ستاسو
الله الله تبارك وتعالى دې الذي هغزات خلق السماوات چې هغه پیدا کړې دي اسمانونه والارض او ځمکه دا اسمانو چا پیدا کړې ده الله پیدا کړې ده ځمکه چا پیدا کړې ده الله پیدا کړې ده بل داسې هستي او بل داسې ذات نشته دی چې هغه داسې اسمانونه او ځمکې تیار کړي او جوړ کړي او دا ځمکې اسمانونه الله تعالی پیدا کړې دي په سته دي ایام په شپږو ورځو کې دوه ورځو کې اسمانونه څلور ورځو کې ځمکه دا یو غوړه والا په دې کې هر څه پیدا کړل په دوه ورځو کې په دې کې په دې چې کوم اقوات دي رزقونه خوراکونه دی په کې تیار کړل الله تعالی په یو ورځ کې پیدا کولی شو خو دې کې قناعت طرف ته اشاره ده هغې تعلیم ده چې هر کار تاسو کوئ نو ښه په قلاره یې کوئ تعلیم نه کوئ ثم استوى على العرش دي الله تعالی غالب شو په عرش باندې د مخلوق په نسبت باندې عرش ډېر اوچت دی الله تعالی فرمایي چې زه په عرش باندې غالب یم هغه زما مخلوق دی يدبر الامر الله تبارک وتعالی تدبیر کوي اراده کوي د امر د استواء على العرش بعض خلق دا معنا کوي لکه غیر مقلدین ځان ته چالي حدیث وي وای الله تعالی عرش الله عرش پر چڑا پاش باندې پاتو کینا سو کینا سل پاس ایدم سملا سل داخل مخلوق صفات دي نو دا یوازې په لاسونو چتولو باندې او په زور امین باندې خبره نه ده بلکې د خلکو عقاید خراب دي دا خو مجسمه دي الله تعالی د جسم ثابت دی کینا سل پاس ایدم دا خو د جسم سره تعلق ساتي او جسم محدود دی او الله تعالی حد نشته الله تعالی هر ځای کې دی الله تعالی د ذات متعلق بحث کول دا خپل ایمان په خطر کې اچول دي نو دې خلکو عقاید خراب دي ثم استوى على العرش يدبر الامر موږ د استواء په معنی د غلبې باندې ده بعد ان شفیع نشته دې څوک سفارش کوونکی په دې کې رد په مشرکانو چې دې به زمونږ د خدایان د سفارش کې په زور موږ جنت ته داخلي الله فرمایي نه کې د شفاعت قهري گئی نشته دې څوک سفارش کوونکی الا من بعد اذنه مگر رسول الله تعالی د حکم نه الله تعالی اجازه کوي حکم کوي نو اله بیا سفارش کیدی شي د قیامت پر ورځ باندې به څوک سفارش نشي کولی اوږد حدیث دی چې دا ټول انسانان په سختي او تکلیف کې وي نو دوی به بیا مشوره وکړي په نبي په آدم علیه السلام پسې ولاړ شي چې د الله نبي او د الله تعالی زموږ د ټولو انسانانو پلارې الله تعالی ته سفارش وکړه ته ګور نه په مانې څومره سخته ده آدم علیه السلام به عذر وکړي او نفسي زما سره د خپل ځان فکر دی ما دانه خوړلې وه په جنت کې د هغې د وجې نه راکوشې وم د ځان نه په ځان یریږم اوس الله تعالی ما د هغې ته پوښتې په هغې کې مې ګیر کړي تاسو لاړ شئ په نوح علیه السلام پسې نوح علیه السلام به هم معذرت وکړي او نفسي ووایي حتی چې ابراهیم علیه السلام عیسی علیه السلام نبی علیه السلام ته به اخر خبر راشي نبی علیه السلام به الله ته په سجده شي او الله تعالی اجازه وشي د هغې نه پس بیا سفارش شروع شي نبی علیه السلام به په مقام محمود باندې سفارش کوي ذلكم الله دغه ستاسو الله دی ربکم رب ستاسو دی فاعبدوه دا عبادت کوي وحدوه هغه یوازې معبود وګڼئ افلا تذكرون تاسو عبرت نه اخلئ او نصیحت نه قبلوئ الیه دی الله تعالی طرف ته مرجعکم واپس تل دي ستاسو جمیعا د ټولو اخر به الله تعالی ته هر څومره زندگی چې دی دا هغه به ختم شي ورځې وعد الله حقا وعد الله تعالی د رښتونی په دې کې شک نشته دی انه بشک الله تعالی یبدا الخلق اول ځل پیدا کوي مخلوق ثم يعيده بیا به دوباره پیدا کی اول پیدا کول هم په الله باندې دوباره پیدا کول هم په الله باندې دا د بعث بعد الموت باندې دلیل دی ليجزي الذين الذين قالوا شي الله تعالى جزاء بدل يا خلق تامن شي مان راول دي وامل صالحات دي کمل نه کوي دي بالقسط په انصاف سره په عدل سره بلکې الله تعالى به احسان کوي چې یو فلص باندې الله تعالى اجر ورکړي والذين آخلت كفروا جاءوا كفر قولهم الذي دبار شراب سكد من حميم دجر موبو وعذاب أليم وعذاب درنا فيدا سجر موبو بوي مخطوط نزيك لشي حديث كرازي فروة وجهه لما خدا توشتك جزا بفكر وغرزي أو كلا تفقلك وروار ولشي نستقطع أمعاؤهم تدوي دا كل ميب خص خص شي لدب بولو بطرق تلالش وعذاب قليم وعذاب درناك ته بما كانوا يكفرون ذكا چه دیده كفر كو داد الشرم عذابنا او عذاب عليم و مهين داد كاشر ذكا رده والذي الله تعالى غذاب ته نور دا الله تعالى دا قدرت وحدانيت دلائل جعل الشمس چه گردول دنور ضياء زليتون كي بلقيتون كي والقمر او سوغمي نورا اغي منور کرده اكيم رنا پیدا کرده وده فلاسفه و امرزانو
انسانانو داغو او داوی چی دا ضوء القمر مستفاد من ضوء الشمس سپوږمۍ دا رڼا چې ده دا د نور نه اغستې ده دا پنځه خبرې دي لیکن اهل سنت والجماعت دا وایي چې نه په سپوږمۍ کې الله تعالی خپله رڼا پیدا کړې ده دا د نور نه مستفاد نه ده او دا د دې ځای نه د دې استدلال کېږي یو دلته ګوره د شمس رضویا نور الله تعالی ځلولی دی پړقولی دی د هغې رڼا تیزه ده او په سپوږمۍ کې هم الله تعالی رڼا پیدا کړې ده خو نورم ای منورم ہے کہ اللہ تعالیٰ خپل رڼا پیدا کړې ده بل دا خبره چې دلته کې واو حرف عطف پکې ذکر دی د نحوي قاعده ده چې معطوف معطوف علیه دا تقاضا د مغایرت کوي نو ضیا جدا رڼا ده او نور دا جدا رڼا ده شمس جدا څیز دی جدا مخلوق دی او قمر جدا دی نو د دې رڼاګانې جدا دي وقدره دې ځای کې خلک وچې دا ساینس بالکل د قرآن نه ثابت دی او دې ځای کې ساینس خطا شوی دی وقدره او اندازه لګولې ده الله تعالی د دې د هر یو د هر واحد چې هغه شمس دی او قمر په نور دی او په سپوږمۍ منازله په مندرینو کې په دایرو کې چې پای کې ګرځي او چکر لګوي لتعلمو دپاره د دې خبرو چې تاسو معلومه کړئ عدد السنین شمار د کلونو والحساب او حساب معلوم کړئ چې دا انګریزي کلونه دي او میاشتې دي او تاریخونه دي او دا قمري او اسلامي دا شمسي دي او دا قمري دي منګه انګریزي دي شمسي ته وایو او اسلامي دي قمري ته عموما ویل کیږي په عام اصطلاح کې ما خلق الله ذلك ندی پیدا کړی دا الله تبارک وتعالى د نور او سپوږمۍ دا هر څه نظام الا بالحق مگر د پاره د حق ثابتولو يفصل الايات بيان الله تعالى يتن لقوم د پاره د قوم يعلم چا وکويږي او چې سره نه کويږي به خپل دې او دې د اغيار په خبرو په سيزي ځنه د هري جوړيږي ان في اختلاف الليل د هريان چې څومره ځان د پاره دلایل بیانې دا ټول عقلي دي دنیا د دي چې هغه وای نعوذ بالله دا کائنات دا هر څه په خپل باندې پیدا شوی دی جوړ شوی دي او د الله تعالی د پاره الله تعالی نه علاوه بل خالق دا غي تصورات کوي دا ټول خود ساخته خبرې دي څوک چې بدغه بې دلیله خود ساخته خبرو پسې ځي هغه به دلیل وي هغه به تباه او برباد وي د قرآن کریم نه بل غټ دلیل بل ثبوت نشته دی او قرآن کریم د غیر الله نفي کړې ده د شرکیاتو نفي کړې ده او د دې هر څه مالک دی ثابت کړی دی په نقلي او عقلي دلایلو سره چې معبود یوازې الله دی د قرآن غونته کې د قرآن په شان دلیل نشي پیدا کېدی ان فی ذلک ان فی اختلاف الليل والنهار وتقلب لیل ان الله تعالی په قدرت او وحدانیت باندې بشکره په بدلیدلو په بدلولو دا شپې کې و نهارې د ورځې کې کله شپې کې کله ورځې کې دا د ځان شپه ورځ نه راځي بلکې د دې دا انقلابات چې دا انقلابات څوک کوي دې لپاره منقلب شته هغه د الله تعالی ذات دی خلق الله وما خلق الله هغه چې الله تبارک وتعالی پیدا کړی دی په سماوات په اسمانو کې دوه سپوږمۍ ستوري والارض يقسمك كي وني بوتي انسانان بيريان حيوانات لا ايات خامقا فدي كن خلي الله تعالى القدره او وحدانيه لقوم ان طال قوم يتقون جاءوا تقوا بريم غاري كوي ان الذين بشقاق فان لا يرجون جاءوا امید الذي لقاءنا ذم ملاقات قيامتنا منكري ورضوا دي خوشاله دي بالحياه الدنيا فجن الدنيا باندې واطمئنوا بها وقدي باندې مطمئن دي والذين عاقلتهم عن آياتنا شديو زمونغا نخنا زمونغا معجزاتنا او دلائلنا غافلون وفتت كون كدي أولئك دا خلق دي مكافران ومنكرين لبار وعيد مأواهم النار دي لو سيدو لدي اور جهنم دي بما كانوا يكسبون بسبب داوية شديو دا كم قصد كو عمل بيكو في دنیا كي دا كفر و دا شرك و دا معصية وستقل الله تعالى وعيدات بيان كو تخويفات نوست بشارت و خوش خبر مؤمنان تا دا د قران کریم قاعده دا ثابته ده چې کوم ده کې د جهنم ذکر وکړي نالته کې د جنت بیان کوي کوم ده کې چاول د جنت بیان کوي نالته د جهنم بیان کوي لپاره دې خبرې چې تخویف او بشارت واه جمع شي ان الذين بشبا خلق امنوا چې او ایمان راوړل دي عقیده د توحید دا او عامل صالحات دي او نیک عملونه کړی دي يهديهم ربهم الله به هدایت کوي ته هدایت کوي چې طرف دې به ایمان هم په سبب د ایمان دې الله تعالی به رحمای کوي تجری من تحتهم الانهار او الله به دې ته کوخای هغه جنتونه
سجده چې بهږي من تحتهم الانهار لاندې د هغې نه نهرونه څلور قسمه نهرونه دي د خالصو اوبو د ګبین د پیو د غوړو وجنات النعیم او جنتونه دي د نعمتونه ډکو یا جنت النعیم دی دارنګه د شرابو نهر به وي جنتي شراب به وي خالص اوبه به وي پی به وي غوړي به وي دعواهم فیها سبحانک اللهم یو د خالصو اوبو نهر به بهیږي یو بد شراب نهر بهیږي یو بد غبین بهیږي یو بد پیو نهر بهیږي دا سلو نهرونه قران ذکر کړی دي دعواهم فیها دعوت دی په دې جنت کې هغه دا وی چې سبحانک اللهم پاک تعالی رحم الله وتحیتهم او تحفه د دوی ډالې د دوی فیها په دې کې سلام سلام یو بل تبا السلام علیکم وی دا جنتیانو تحفه ده او جنتیانو دعا ده د دې وجې نه سلام عام کول پکار دي اکشو السلام نبی السلام فرمائی و اطعم الطعام تازو السلام عام کئی او پیو بلبانی خوراکنا خوروائی و آخر دعوام او آخر نئی دعا بردی دعای داوی ان الحمدو چطول تاریخنا سکتونا للہ خاص اللہ در ثابت تی رب العالمین چاہم ربی او سربیت کون کے دطول مخلوقات دیں